منګه په خستا پاړه چنار کې دویمه ورځ ده نن به منګه زو د شلوزان په لور باندې دا زه هم د خپل خایستونو لکبل په پوره پاړه چنار کې نه بلکې پوره خیبر پختونخوا کې مشهور ده د غټول سفر د خپلګانې زه نه غواړم چې یوازې په خپل ذهن موثر کما بلکې زما ټول مینان سمره چې زما د پیج د لارې د یوټیوب د لارې ما سره دي چې دا ټول هم ما سره سنگ په سنگ روان وي ما سره شلوزان او باغ لیلا سنگ پسنگ دی دغه دواړه خایستونه درته خیم د دې ځای د یو ځای ملګری د وینا تر مخه دا هغه چینار دی چې د دې لاندې به پاړه د دې ځای یو تپه ده هغه به ناسته وه او جرګې فیصلې به یې کولې او دا یو ډېر لوی چینار و چې اوس سوی دی او بالکل دا منډې ښکاري نو د دې ځای نوم وایي چې په دغه خاطر باندې پاړه چینار شو دا د شلوزان په لور باندې دغه چینار چې دی نو دا به چې څومره زموږ سیلانیان راځي د هغو په نظر به دا راځي شلوزان په لور باندې مونږ درې په درې پیښوري روانو مونږ ته هیڅ پته نه لګي ښه څلور اوبه خیزان مې پکې هېر کړو هغه وچ خوړ باندې خلک پورې واده یو سړي پکې ځان نه حسابو نو ډاکټر صاحب مونږ ته خو پته نه لګي نه څوک لارښود شته دی نه څوک ګایډ شته دی تاسو دا رسکونه ډېره لی جی راشد خان افغانستان پوله خوست د لارې ور سره لګي داسې دا خلک وایي او بل دره ډاکټر صاحب شنن زمنګ دوه مورز دلته د شلوزان روډ که هر څومره پلان دی خورور دی خو لا دا انډر کنستراکشن دی په جوړېدو کې دی منځ منځ پکې واړه واړه جمپونه هم دي چې دې ته به یې چال ماتې وي پښتو کې چال ماتې دغه حکومتي وخت ته پاملرنه پکار ده چې دا روډ جوړ کړي دې باندې ترکولو کې ګیر چاپیره ښکلي شنه شنه بوټي دي خو روډ اوس هم جوړېدو ته سترګې په لار دی که دا چېرته جوړ شي نو د دې ځای سیلګري د دې ځای ټوریزم نوره هم وده کولی شي مونږ لا روانو خپل منزل ته په لاره باندې ولکه چې کومه ری کنه دا ډېره رنګین علاقه ده ډېره خوشګواره ده زرهیزه ده تعلیم یافته ده ډېر ماډرن ماډرن داسې ځایونه وو کې شته ډېره دې ځای کې اوس کوم ښکلی ځای نه دی د شلوزان ته چې سړی راځي شلوزان دره شلوزان دره او باغلیلا باغلیلا دا بهترین ځایونه دی وګوره دا باغلیلا جوړ کړی چاو دا بس دا مخ کې څه یو بری سیر و دی یو ملکو پاکستان نو نه بیل نه نو شه هغه دا ور کې دا انګریز وکي ډېر ډېر خراب کې کړی دی کنه دا غاجینه چې موچره شپ شپ دې کوم ځای ته نه مې ملو دي انګريز نه ملو دي ها نو نور چا ټیم ور جاکان رجام کنوي ورته دي خدا دے گورے
د باغ لیلا په لار باندې مونږ په خړنوما سړک روان وو دلته کنفیوز شو نو چونکه لار خود چنه نو د ستونزې خو وی کنه سبا کو ډاکټر صاحب نو عقل خو مونږ کې راشد کې رټول نه ډیر عقل نه نو ډاکټر راشد صاحب نو په دې روډ روان شو ډاکټر صاحب روان شو په خپل فاست اینڈ یو سیټ به پلار سفر آسان کار نه دی ډیرو مجنونانو دلته خپې تڼاکې کړې دي یاره جی زه یم چې واپس به لاړ شو دلته په میلیونو میلیونو باندې د انسان پتن لګي نو هسې نه چې لاړ شو بیا واپس خطا کیږو نو خوښه ده چې واپس یې وکړو دا نه بس واپس یې ونه کړو خو دې دی کې معلومات کوو او چې چانه معلومات وکړو د اف سی ځوان دا معلومات کوو او د غزوان نو معلومات کوو ملګرو د ایڈونچر خونوم دی چې ته د خپل ذهن په بنیاد باندې ګرځې نو بیا با زیو واپس برا گرز باغی لیلا تنی باغی مجنون تا بورسی باغی مجنون تا بورسی گوش چه تا خو بورس مجنون باسم خوارو زاری او بیا من خونن سوا ده پای و مجنون هندی نو دا منگ بیا دا لاری دا پختلو پا غرز بنده نو ملگرو تاسو کچر ترات لل غاڑی باغی لیلا تا نو پکار ده چه جی پی در سرا مضبوطی دا لاری گرانی دی سختی دی فور ویل وی او بیا لگ زن با گاید نبزن پوکوی هم کنه چی لار در نخطا نشی زکر چی بازی خلق نشی فورد کوله شده اون لار خطا شی دا باغی لیلا پا لور بنده زمانگا سفر روان ده رودون نور هم نری شو تنکی شو کچه شو او پوری دا غا لوی خکلاغانی هم منگ تا هر کلی وی حسین جان منگ بانی دل ترا پیخ شو دا دیزه خلق دوم را خواگه دی چه آغو وی چه بیغم شی که تاسو سر سوکنیشتن و تاسو سر منگو حسین جان ولنتیر لی منگ سر که ناس او ده وی چه زبا در تلار هم خیمه حسین جان داره تو وی چه سمر فاصله کرده دا باغی لیلا ده دی زینه باغی لیلا تقریبا 30 منت پاسیلی بونه 30 منت پاسیلا ده پیدل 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 بزو بیا منگا مخت دا کورونه چه کم رزی کورونه مخت دا گوڑه نزی خا دا غزین مخت بیگاڑه نشد لی خا آها ڈاکٹر صاحب سمر خون کئی پا سمر ہائٹ باندی ہو منگا آو کھنا خیال کوئی ڈاکٹر صاحب گو رہے ستاسو پلاس کی پنزش پا قیمتی فکرو نہ دی آو توی ہم لاندی بھائی گی ڈاکٹر صاحب توی دا راشد عرض تا چلاڈ شدی توی خبر کئی دا توی نو دخو گلاس ڈک نگو گو ہمیشہ توی ڈیر زبردست لارا دا جی ایڈونچر باقی خوب پورا دے خوشی تکڑا ڈرائیور نہیں دی زمان پا خیال سے خودوں تکڑا ڈرائیور نہیں ما نا ڈاکٹر صاحب بتا سم وہ ہے زمان بھائی مانو دمرا پیرے میں آیت الکرسی ویلے دا انشاءاللہ پا خیر برا سوک خیری او ملگرو دا ہم دا یادون ورد چی کرازے نو تکڑا ڈرائیور تکڑا گاڑے چی دا گاڑی ٹیرو نا یعنی بوٹان ام مضبوطی سٹپنی رزان سر خام خا گرز ہوئی آہا او اس دا یو بل طرف تا منگرالو ڈاکٹر صاحب خیال کوئی گو رہا یا اللہ تعالیٰ تا پکی خیر واچے دا تاسو دا ونچک ونچک وریا زملی دے شای اس بسنگ زو حسین جانا اس منگا دا گاڑی نرا کس شو زکا چھ گاڑی پا پورتا باندی خطے نشی باغی لیلا تا روانو گاڑی پا دیزا کی منگ تا پا مخا خاو کرو باقی لار با پیادلوی دا دیزا نا لاند یرا ملگرو وی های دا گوره دمرا خکول دک پک شنا علاقه دا دی علاقه سنم ده حسین جانا لقمان خیل دا لقمان خیل علاقه دا من بر دینا پا پورتا بندیزو گاڑیا اللہ دی مل شا دا گاڑی سر پا کانو ولی زمال علی پا دکن ولی گونا دا باغی لیلا پلور باندې
سفر جاری دی ساگان مور آمات شوی دی منگ تا خوز پتاو لگی دی دی گاڑی نراکوز شو چی دی سیر سو پخی منما پا کارزن لارا تک دی خو خوشالیم دی لاری پا هر گام باندی تندک و همو خاندم های زی پا زی باندی دلتا مزارون هم دی دی غره پا سر می دی یار کور دی ما می هرندو گو تو توا چول تارونا های کندر کندر کورونا او دو باغی لیلا لارا زمانگا یاران دوستان زی پا زی پا گتو بانده ناس او دو بختون وطن نخط می دون که خکولا دک پکا تک شنسینا وطن درجار کاکا گل د خپلو اسپو تپوس کوي کاکا تپوس ته وکا او واس پاورا کده ایمو نور ایتو سی بی او تا سی کاشار بو اچار یا او تو لگه کی ساری مو حضور ته بلوڑی یا بس علاقه نمی کی بار دان ته خمو تلو دان ته خو ساس بیسره بلا دان ته بو ورو د سی کاس نه د پوس سره خو ته وای بیا مو تا ول رو را خو ها کنه کی ام یات ونه کو خور جاو بنه ده کنه نه رسای دو کور ونه کی نه تو ته مخ ته بیا تکره دنی وری بیا نه بیا خوری هغه نه وسی خورا څکنه د نیوړی بیا لاره او میا چې هغه تاسو بار او بیا بول برته راوړی ها ورکه دغه د څه دی دا مو غوډی ته سبق وې ورکه دغه چې حالو غوا ساري دغه مغزه تلون خاتون کاکا دلته هغه کو دي شوی مونږه د باغ لیلا په لور باندې روانو یقینو کوي چې قدمونه مستړي شوي دي او چې ته ولې نه شو ردی دی یو ځای کاکا ګل را سره ملاو شو زبردست پکولې دي چترې ور سره په لاس کې دي وای چې بارانونو پته نه لګي دا لالا ګل براته نور قصې کوي لالا ګل خيو بالکل سړی مو خوشاله اوسې لالا ګل درته وایا چې دلته پاتې کیږي دا باغ لیلا سدي دا لیلا څوک وا دا دلته راتلنو دا چترې خار ته ولې نتلا مونږه خو غرق شو لالا ما دنیا هر کدی فاغه بختار دي چې لیلا په هغه شي ها او وای چې په لیلا هر سړی ماین دي بختاور دي بختاور هغه دي چې لیلا په شي ماین نو لالا ګل دا سدي دغه ته برا دا د څه قصره دي تاریخ را ته لګویا نو وس تاریخ په تاسو خو موته نشته ها ها رجا دې در وی ویلی تا وای ها نو بس دا غا ځنګل دي دینما دي ها بیگ لیلا ها نو بس دا بیگ لیلا نه مای دي او دا د زیارت باغ دی ورکی خا باغ پکې نختر دی ورکی خا نختر دی پکې خا دې ته خلک راځي دنیا مخلوق راځي انګريزان او تم راځي هیڅ شوکه مانی شو ګرمې مسم کی خا ګرمې موسم دی چې خو ته دور درو وره تعالی خو وره پکې دلته تلیږي دور درو وره الا ورګه خا مخ پکې غنه تلیږي وشتک شو راځه راځه صحیح شو دا نیم پورت وره خو کیږي دو نیم فوټ وره دلته کیږي خو پورت دو نیم پړي دلته خو پورت پورې دلته کیږي خا دا غل کی دا زیارت باغ پوری په وره کې خو وسوګ نشی راتله لالا ګله څه کوي وره کې خا او تاسو دلته لالا ګله زره معاش څه دی خوراک څه کا او مال ساتي څه کوي هغه زیارت نه د سم کور دی خا هغه په ځی سپینونه کې هغه څه بریخي او او انده په کور ته زره هغه پوری زیارت دی هغه ماچ ته شنو او هغه نه د څه کا فکر وکړ کته نه د څه پورته شنوونه کې شته بخي خا دا په دا د کور دی دلته تاسو څه کوي څه کوي سو ټماټر الوګان جوار غنم کوس زمیندارا کوو زمیندارا کوي غنم ها الوګان ها شولې ها او ته څه شه دې دې ته کی ها د دې زه دا دغه خواګو میکنه دا سبزیانی ښه سبزی دي ښه سبزی کنه او بهر ته چرته سبزی لګی خرڅوي را خرڅوي دا سلاد مل دغه ته لاور ته شړشام رو لو لاور ته روانه ده زمونږ سبزی ها ډیر کور مې لاله ګله د ځان نه داسې مشرور جوړ کا په خبر روان کا لاهور جوړ کا په خبر ته را لګی کنه نو نه خو هغه ته مال ته منډې خاله کنه نرخ دې ها خبره ده نرخ ده هاي هاي وای چې چې ډوډۍ خورم دادا خاريږي چې پیسې شړن کې لالا شین د خندا شینه خبره ده نرخ ده غری شای چې ته خای یره لالا ګوله ما وی چې په دې غرونو کې به تاسو ردی نرخ مرخه د پیسو دومره پروا نه کوي او پیسې را میشه دیغه غر تر اخته ده ډېر را میشه دی او دا د شپانه کوټه ده لالا ګوله ها یره کا لالا ګوله ها ورنه نو زمو ته ها لالا څه شی مې پکېونه خوري نو خبرې کې مرګي ورکې نه سي بیا درکې ورکې نو سي یره دا څنګه چې روګه پکې او دا شپانه کوټه ده وملګرو تاسو ته دا بلاګ خوده لازمې دي چې شهره باندې عمله ورنه شي دندنه او د روغو پتم نه لګي ورګي شي داسي نره نره کریچر دې هغه سړی چې چیرې چې دا بره تاسو کته شه به بنجان ونی دي
یار روزه مره دی غار نه پتن لگی دا غره په سر اکثر باران شي گلی شي دا خلک بدل تا دی په دې کوټو کې پټیږي دا گیر چا پیر وطن ګوري دا گیر چا پیر په غرونو راغلل بارانونه گلی ورېږي نه مزه دلته شپه وکاو پاتش باران دے دے زی خلق دومر میناناک دی کاکا چرته او گرزیدو ڈاکٹر صاحب لے یو لخت پیدا کړو ویتاله ز شای در کوم شدا لگاوا او ورتوی کی بنا کاکا گول در سره پاری ڈاکٹران بخی اول کا نا مل کرو او ہو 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 پری یخ پخ موسم کے تمہارا گرم شوئے ماں روزہ باندھے آس را شڑل لے نہ پورے پتہ نہ لگے اس پہ بتائیے باغی لیلا کے بسے گرجو تم رو سوچو پختانے دی جتا سو سوچم نہ شے کولے پھر پکلا ک باندے من تسا تو کو دا گر چا پیرا مل گری زخپل کیمرامین تے ما دا زمن سرا باغ لیلا دا ایک ٹول دا نخترون دی دے ک ٹول پی چاند دی دے ک ٹولی ون دی دل تر دی ز خلق ہم راضی سیل گریلا او بیا پ سخت گرمی کی دلتا دا بہر نوم سیلانیان راضی دا اغه کلاگان دی چ ما تاسو تا اخری شیبه خودل غختا او دا کته تاسو کته شے نمر لری دا دنیا آہ ہا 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 دا مخلوق راغل دے را رسیدل دے دا آغاز یو کم چیز منگنا اسی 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 لوگی ویستا او منگای ستڈیوم کرو خو آخر منگا خپل منزل تزان رو رسو خپل آواز را پسی بیر تر استنیگی را تا سمر لار باقی دا بیابانا ملګرو اوس منگا په واپسې کړهلو دلته ځوانان دي کرکټ لوبه کوي تاسو کې به څوک تکړه ځوان یار چې ما سره دوه درې خبرې وکي منګ به هم دې سره اوسو بالونه وهو بالونه بکاو و درې ګو با سلیبریشن وکړا شي یو تکړه ملګری به راشي کډیر شي دی فیلډ دی علاقې بارے کې خبر وکي ته کول شي کپتان راشه کپتان راشه اله کچ پیغام دې مخ کې ورسو چې گراوند درل جوړ شي کارونه وکي راشه رورستانوم سره کوسر عباس کوسر عباس د عمر دې سومره دې خوشحال رہتے خوشحال رہتے
سسنم دے کمر عباس ہاں کمر عباس ہو عمر دے سو دے عمر 12 12 سال دے پدی اس باندری پ لغڑم لا باندے تمرا تیز منڈو والا غرز ولے نا ولے تجربہ دے دا سمرا ٹریننگ دے کڑے دے یو کال او داری پس شے چولے ہو پٹو خدا ویختون ڈک شو کنا نو دا خڑے رتیز منڈے والا یارا حص یری دے را یری دے نا ہر چوک پدی بانے کے ناستے شی کسرپ تو پدی بانے منڈا والے شی ٹول پکے منڈا والے شی خا خا نو اسونو سر دے مینا دا اسونو ساتل غاڑے دے دے اسنم دے ہاں اوس پا او تا چوت پے منڈا والے سے دے اوتوی اوچا اوچا اوچی سما منڈا والا Oh my god.